السلام علیکم ورحمت الله. عید الاضحی د قربانۍ یا غټ اختر. دې درس کې به موږ د غټ اختر په اړه چې څومره کلمې وي هغه به وایو. یلا بسم الله پیلو. درس پیلولو مخکې له کوم یوټیوب چینل سبسکرایب د زنګ علامه کړئ. یلا بسم الله. قصاب یا جزار. قصاب جزار دا چاته ویل کېږي؟ قصاب ته ویل کېږي. هم قصاب ویل کېږي هم جزار، دواړه یو معنا ورکوي. قصاب او جزار. قصاب قصاب. دویم بقرة. بقرة معنا غوا. غوا بقرة. بقرة غوا. بقر بیا غوای کیږي. بقر غوای. دریم علف. علف معنا واخه. واخه علف واخه. واخه. څلورم لحم. لحم معنا غوخه. غوخه. لحم غوخه. بل جمل. جمل معنا اوخ. اوخ جمل اوخ. جمل. بل مستحق. مستحق معنا اړمن، نیازمند، غریب. مستحق مستحق اړمن، پښتو کې اړمن مستحق. بل غنم. غنم معنا پسه. غنم پسه. پسه غنم. بل کبش یا خروف، پښتو کې ګډ. ګډ کپشن یا خروف معنا ګډ. ګډ. بل کلمې ته راځو. سوق الحيوانات. سوق الحيوانات د څارویو بازار. سوق الحيوانات د څارویو بازار یا مارکیټ. د څارویو بازار. سوق الحيوانات. بل ليلة العيد معنا د اختر شپه. ليلة العيد د اختر شپه. لیله معنا شپه، عید معنا اختر. لیلة العید د اختر شپه. بل تهنیه. تهنیه معنا مبارکی. تهنیه مبارکی. مبارکی تهنیه. بل تضحیه. تضحیه معنا قربانی. تضحیه قربانی. قربانی تضحیه. بل قطع معنا ټوټه کول. قطع ټوټه کول. قطع ټوټه کول، میده کول. قطع. بل صلاة العید د اختر لمونځ. صلاة العید د اختر لمونځ. د اختر لمونځ. صلاة العید. بل جلد یا بشرة. جلد یا بشرة معنا پوستکی. پوستکی. جلد یا بشرة پوستکی. پوستکی. بل ضأن. ضأن معنا وری. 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 ضأن ته تاسو پښتو کې تاسو خپل لهجه کې چی وایي هیله کوم کومنټ کې ولیکئ. ضأن وری تاسو ورته چی وایي کومنټ کې ولیکئ. ضأن. بل ساطور. ساطور معنا ساطور، موږ پښتو کې ساطور وایو. که تاسو کوم بل کلمه دی تخلی هیله کوم کومنټ کې ولیکئ. ساطور پښتو کې ساطور وایو. ساطور. ساطور. بل معانقة. معانقة معنا غاړه. غاړه ورکول. معانقة غاړه. غاړه. بل کبد. کبد معنا زیګر. کبد زیګر. زیګر کبد. بل ذبح. ذبح معنا حلالول یا حلاله. حلاله یا حلالول. ذبح حلاله یا حلالول. جزاکم الله خیر. هیله کوم چې موږ سره د یوټیوب چینل کې مرسته وکړئ. یوټیوب چینل دوستان سره شیر کړئ. هیله کوم چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ علامه کړئ، آل اوکې کړئ، دا ویډیو لایک کړئ، دوستانو سره شیر کړئ، کوم سوال وي کومنټ وکړئ. السلام علیکم.